د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو سره دولتي ورځپاڼو ته ډیره پاملرنه شوې ده او نشرات یې تر پخوا ښه شوي دي. د دولتي ورځپاڼو رئیس مولوي محمد ابراهیم نبیل وایي 125 کسیزه تشکیل لري چې هر ورځپاڼه د ورځې له 1000 څخه زیاتې ورځپاڼې چاپ کوي او د افغانستان ټولو ولایتونو ته ورځپاڼې رسوو او دا د شکر ځای دی چې هیوادوال مو هم زموږ له فعالیت څخه راضي دي. ښاغلی نبیل زیاتوي د پخوا څخه مو له پرمختګونو دا دي چې د بازار موندنې برخې ته مو ډیره پاملرنه کړې ده او د ورځپاڼې سایز مو معیاري شوی دی او هر ورځپاڼه 8 صفحې چاپ کیږي او تر څنګ یې هر ورځپاڼه جلا جلا امریتونه لري. په مرکز کې دولتي ورځپاڼې زموږ 4 دي. شریعت ورځپاڼه ده، هیواد ورځپاڼه، انیس ورځپاڼه او په انګلیسي ژبه باندې کابل ټایمز ورځپاڼه ده. په مرکز کې هم دغه دولتي ورځپاڼې دي د اطلاعات فرهنګ مربوط چې دي. په ولایاتو کې هم شته جراید او ورځپاڼې شته خو هغه د همغلته د ولایتي ریاستونو مربوط دي. مختلفې ورځپاڼې او جریدې شته. د موږ ټول تشکیل له 100 زیات دی، 125 نفره تشکیل لرو. دغه ریاست نه یوازې چې 4 ورځپاڼې لري او که څه هم دا یادونه باید وکړم چې دغه ورځپاڼې په پخوا کې هره ورځپاڼه یو ریاست و، مستقل ریاست و، خو د جمهوریت په د وروستیو کې په 19 کال کې په 92 کالونو کې دغه ورځپاڼې ټولې را یوځای کړي دي، یو ریاست یې ترې جوړ کړی دی. دغه ریاست مربوط افغان اعلانات هم دي او د توزیع ریاست هم اوس په مدیریت بدل شوی ده. نو 125 نفره تشکیل لرو او دغه هره ورځپاڼه اوس یو مستقل امریت دی، یو امیریتونه دي. موږ اوس تقریبا 7 امریته د دې ریاست مربوط دي او دغه ریاست نوم د دولتي ورځپاڼو ریاست ده. البته ورځپاڼې چې دي هر یو امریت ده او دغه 125 نفره تشکیل چې ده په دې کې نه تنها د ورځپاڼې دي بلکې د اطلاعاتو امریت شته، د افغان اعلاناتو امریت شته، د هیواد په د درېیمو ژبو لپاره یو مستقل امریت لرو، د وطندارانو په نامه باندې چې په 6 ژبو باندې خپرونې لري، مجلې لري، ګوجري او بلوچي او ترکمني او نورستاني او پشهي، په دغه ژبو باندې مجلې هم لري. دغه امریت ده او د توزیع یو پخوا ریاست و، اوس یې په مدیریت ده. نو په مجموع کې دغه 7 امریتونو 125 نفره تشکیل ده. خبریالانو لپاره پخوا داسې و چې د ورځپاڼې به خپل تشکیل کې تشهیر مدیریت درلود او د اطلاعاتو به یې درلود، بېلابېل مدیریتونه یې وو. د دې لپاره چې د موږ د ورځپاڼو امرین او مسؤل مدیران هغه خپلې مخې ته خلاص شي، نو په مجموع کې مو د دغه ټولو ورځپاڼو لپاره یو د اطلاعاتو امریت رامنځته کړه په نوي تشکیل کې چې دغه امریت د تصحیح کار د ورځپاڼو هم کوي، د اطلاعاتو کار هم کوي، یعنی مستقل 11-12 نفره خبریالان لري چې هغوی ورځپاڼو ته ګزارشونه خبرونه تیاروي. دغسې د تصحیح کار هم کوي، همدغسې د تحلیل او تبصرې او د فرهنګ مدیریتونه لري. ورځپاڼې خو لومړی باید درته د رصد په باب کې ووایم چې هیڅ داسې ولایت به نه وي له 2 ولایتونو ماسې و چې هغوی ته اوس ونه رسېږي. پخوا نه رسېدلې، یعنې مخکې له هغه نه فتحې نه، اوس رسېږي. موږ یې تقریبا 4 ولایتونو ته هر یو ته رسوو. مخکې دغه ورځپاڼې به کمې چاپ کېدلې، 600-800 نه پورته نه وي، خو موږ لومړی چاپ له 1000 نه شروع کړی ده. هره ورځپاڼه مستقل تقریبا 1000 ګڼې چاپ کېږي، نو په مرکز کې هم ویشلی کېږي او ولایاتو ته هم ځي. د کار د ښه والي لپاره موږ به یو وارې به دا درته ووایم چې له مخکیني وضعیت نه موږ څومره پرمختګ کړی ده. مخکې داسې و چې د ورځپاڼو ریاست و په د جمهوریت کې، یو خو دا و چې د بازار لپاره هیڅ نه درلودل، یعنی دلته داسې یو شعبه هیڅ نه وه چې فروش و د خرڅلاو لپاره د عرضه شي خلکو ته. موږ د دې لپاره یو مستقل یو مدیریت رامنځته کړ د بازاریابۍ لپاره چې خلکو ته وړاندې شي. بل دا و چې شمیر یې کم. تر ټولو مهمه دا چې دغه ورځپاڼې په سایز کې ډېرې وړې وي، 4 مخه به چاپ کېدلې او سایز یې ډېر وړوکی و. موږ اخباري سایز هغه معیاري سایز باندې برابر یې کړلې او 8 مخه مې کړې، یعنې اوس هره ورځپاڼه 8 مخه چاپ کېږي، مختلف د محتوا په لحاظ، د بڼې په لحاظ. یعنې الحمدلله اوس د موږ لوستونکي له موږ نه راضي دي، موږ ته خپل هغه
دغه ښیي چې یعنې موږ راضي یو په هر نګاه باندې. د کاپي پیسټ دغه ډېر و مشکل دلته پخوا ډېر و، د هغه مخنیوی مو وکړو. په لومړي سر کې موږ ته دغه د رنګه ورځپاڼو چاپ دا یوه ننګونه وه تقریبا، په هغه باندې الحمدلله موږ وتوانېدلو اوس اوس رنګه چاپ کیږي. او د آینده لپاره موږ نور هم په تشکیل کې وړاندیز کړی دی چې دغه ریاست ته یو معاونیت منظور سي تر څو د اداري او دغه نشراتي کارونه باندې موږ یو څه وس بر سي. او د خبریالانو د لا ښه والي لپاره موږ نهایي کوشش وکړو. موږ د خصوصا د نشراتي معاونیت موږ سره ډېره مرسته وه. د وسایلو په لحاظ باندې الحمدلله اوس موږ غني سو. پخوا هېڅ وسایل مو نه درلود، نیش برابر و. اوس الحمدلله ښه سوي. د شریعت ورځپاڼې امیر ښاغلی فاروق غلجای وایي د شریعت ورځپاڼه چې له 1440 هجري لمریز کال څخه فعالیت لري تر اوسه پورې لوستونکي ترې راضي دي او مخ په زیاتېدو دي. ښاغلی غلجای وایي له خپلو کارونو راضي یو او خوشحاله یو چې زموږ له کارونو لوستونکي هم راضي دي. ښاغلی غلجای زیاتوي هدف مو د اسلامي ارزښتونو خپرول دي او خوشحاله یو چې د هیواد 34 ولایتونو ته مو ورځپاڼه رسیږي. تیر امارات کې هم دغه د شریعت جریدې څه مسؤلیت هم درلود او اوس هم دلته د شریعت جریدې اخبار ورځپاڼې مدیریت و امریت ما په غاړه د مسؤلیت. دا اخبار د طالبانو د اسلامي تحریک اخبارو چې په 1440 کې شروع شو هجري شمسي. بیا کابل له فتح نه وروسته دلته فعالیتونه شروع کړل او بیا وروسته کله چې په افغانستان باندې د ناټو هم غربیانو یرغل شروع شو نو بیا متوقف شوه. البته څه په نورو نومونو باندې فعالیتونه روان و، رسنیز فعالیتونه. اوس دغه د فتح نه راوروسته بیا دا اخبار شروع شوی ده ورځپاڼې په توګه او یو مسؤلیت لرو. موږ سره داسې 10 شاوخوا کې مامورین او کارمندان دي. خبریالان اگر چې یو بله شعبه لري، یعنی فی الحال خو دا تشکیل کې لږ فرق راغلی ده. خبریالان موږ پورې مربوط نه دي. څه مسلکي خلک هم شته پکې، څه نوي دي او نور نو د موږ ارمان او هدف دا ده چې خپل ملي کلتور اسلامي ارزښتونه دا خپرو. 34 ولایتونو د هیواد ته دا رسیږي، رسوو یې دلته په مرکز کې هم بېلابېلو ادارو ته رسیږي، تقسیمیږي، توزیع کیږي او ویب سایټ کې هم خپریږي، آنلاین هم خپریږي، فزیکي هم خپریږي. فی الحال خو زموږ تیراژ لږ کم ده، داسې 1.5 زر پورې به وي، خو کوشش کوو په نوي کال کې په خیر سره اراده لرو چې هره ورځ چاپ سي او تیراژ هم زیات سي. نو لګیا یو د خپل هیواد د دیني ارزښتونو، د ملي ارزښتونو، د خپل کلتور ودې او پراختیا او پالنې ته کار کوو. دا هم هدف ارمان ده. په دې هدف باندې دا نشرو خپرو. نو خدای دې موږ ټولو بریا نصیب کړي. روزنامه شریعت معمولا 8 صفحه چاپ میشه در روز و در هفته 3 بار چاپ فیزیکی داریم و هفته 2 روز 3 روز دیگه شه فقط در سایت بالا میکنیم صفحاتش که روزهای فیزیکی ما 8 صفحه میباشه. صفحه اول ما هست که شامل خبرها میباشه، عناوین صفحه اول میباشه و سرمقاله ما هست. صفحه دوم معمولا مضامین سیاسی میباشه که مربوط پلیسی امارات میشه و همین رقم مضامین است. صفحه سوم همچنان معمولا مطالب سیاسی ما که زیادتر میباشه در صفحه سوم انتقال میتیم و همین رقم صفحه چهارم معمولا مطالب دینی میباشه، مطالب اجتماعی میباشه و مطالب شعر و ادب میباشه و همین رقمی صفحه چهارم ما میشه و میریم سر صفحه 5 که روزایی که فیزیکی میباشه 8 صفحه است، روزایی که تنها در سایت بالا میشه 6 صفحه میباشه و صفحه معمولا صفحه 5 و ادامه مطالب ما میباشه که صفحه های 2 و 3 و 4 اضافه میشه، بقیش اینجا انتقال میتیم و یک خبرهایی که صفحه اول 8 یا 6 که ادامه میشه این صفحه 5 و 6 ما انتقال میتیم. صفحه 6 ما که فعلا که ما چاپ
آنلاین داریم. فقط در سایت بالا میشه 6 صفحه است. 6 صفحه آخر ماست که معمولا رویدادها از خارجی می باشه. رویدادهای داغ خارجی رو میگیریم و خبرهای داغ روز خود کشور ما رو میگیریم. در 6 صفحه گنجانده میشه. د انیس ورځپاڼې امیر ښاغلی عبدالله حمید تاتار وایي د انیس ورځپاڼه چې تقریبا 90 کاله کېږي فعالیت لري او تر دې دمه یې په مسلسله توګه خپل فعالیت ته دوام ورکړی دی. د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو سره یې لوستونکي زیات شوي دي. ښاغلی تاتار وایي چې په اونۍ کې 2 ورځې ورځپاڼه چاپ کېږي او د افغانستان 40 ولایتونو ته رسیږي. ښاغلی تاتار زیاتوي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو سره ورځپاڼو ته ډیره پاملرنه شوې ده. روزنامه انیس هفته 2 بار به چاپ میرسه و دیگه همه روزه آنلاین نشرات داریم. هفته 2 روز 1000 شماره به چاپ میرسه در وزارتخانه ها، در ولایات، در مراکز علمی و جایی که امروز ما قرارداد دارن و چیز هستن و در اونجا رسانده میشه. و ما کسایی را هم داریم که توزیع میکنن، توزیعگرها موظف هستن دیگه در هر جایی که قرار باشه در اونجا میرسه و به خدمت خوانندگان عزیز قرار میگیره. و روزنامه انیس بیشتر طبعا دیگه روزنامه است که خبرها لازم است که خبرها رو میگیرن و در پالوی ازی مقالات علمی، مقالات تحقیقی، مقالات سیاسی و گزارشگرای ما همه روزه میرند از جاهای مختلف گزارش تهیه میکنن. مشکلات مردم بررسی میشه و نیازمندی های مردم در نظر گرفته میشه و هر چی که ضرورت باشه و یه وطن ضرورت داره روزنامه انیس به خدمت مردم خود قرار دارن. راجع به تاریخچه انیس انیس خود تقریبا 96 سال یا 97 سال میشه که اینا چیز میکنن، فعالیت دارن و انیس گفتنی که یک مشهور آدم بود در افغانستان، یک شخصیت علمی و نویسنده بسیار قوی تیر شده. شما تاریخش شاید خوانده باشین، از او دوره آغاز شده و مسلسل تقریبا گفته میتونیم که بدون توقف یا اگر توقف هم پیدا کرده باشه در ادوار مختلف بسیار کم وقت بوده که متوقف شده باشه. دیگه غالبا به دست نشر سپرده شده از اون وقت حال را و چون محتوای بسیار خوب داشته، مشکلات مردم در این انعکاس داده شده، سیاست ها و پالیسی که بیشتر به منافع ملی و اسلامی بوده در این انعکاس داده شده، به او خاطر غالبا متوقف نشده و با آمدن امارت اسلامی افغانستان در دوره قبلم انیس مسلسل چاپ می شد و حالی که امارت اسلامی افغانستان آمده در ساختار، در شکلیات، در محتوا، در بخش های مختلف یک اندازه برازندگی و برجستگی خود پیدا کردن و ما کوشش کردیم که خوبترین نویسنده ها را توجهش جلب بکنیم که باید نوشته های خود برای ما روان بکنن که از ولایات مختلف، نه تنها از شهر کابل، از ولایات مختلف نویسنده ها، استادای پوهنتون ها و همچنان شخصیت های دیگه علمی، جهادی و اینا همیشه مقالات خود روان میکنن در بخش های مختلف، در بخش سیاست، در بخش تحقیقات علمی و پژوهشی، در بخش فرهنگی. ما در امارت تا که امارت اسلامی به پیروزی رسیده یک صفحه دیگر هم به این اضافه کردیم به نام شعر و ادب. ما همیشه کوشش میکنیم که شعرهای بسیار بالا و برازنده را در اینجا بگیریم و از شاعرای بسیار خوب، شعرهای بسیار خوب داشته باشیم و در بخش فرهنگی معلومات بسیار خوب داشته باشیم، از آثار باستانی گرفته تا آثار تاریخی و چیزی که مربوط امی وطن میشه، شخصیت‌های علمی، تالیفات و تصنیفات کسایی که داشته باشند این گرفته میشه و دیگه مقالات سیاسی و مقالات تحقیقی و این مقالات خو همه روزه به دست نشر سپرده میشه. قسمی که مردم همراه ما تماس‌های تلفنی میگیرن، از این دانسته میشه که با گذشت هر روز انیس جایگاه خوبی خود در بین جامعه پیدا میکنن و کدام روزی که اگر چاپ نمیشه یا به کسی نمیرسه
برای ما زنگ میزنن که شما روزنامه انیس چرا چاپ نشده و چرا به دسترس ما قرار نگرفته و از این گپ دانسته میشه که مردم بسیار علاقمند است به روزنامه انیس و نه تنها روزنامه انیس که دیگر روزنامه هم در اینجا به نام روزنامه شریعت، روزنامه هیواد اینا هم هستن و روزنامه کابل تایمز است که به زبان انگلیسی نشرات دارن. دیگه وضعیت و روزگار انیس از این قرار است الحمدلله کارها خیلی به خوبی پیش میره.